The CCTV footage, the BRT station chamkano de Delta yo private gaade thor color ke de number ABD054 de agadi ji ki zabardastai bande de BRT chikam route de agita enter ki gi aw paghi bande khatti speed sarazi rusto chikala de BRT khpal security da de khpal kam QRF squad de agita pata lagi aw agadi taqub kai dagi ji ki daga gaade udrai د تاسو تخکاری گاډي ودرولې دي او چې کوم دغه کیو آر اف سکواډ والا کسان دي سکیورټي والا هغه په دغه کس پسې راکوشي شاته نه دوه د بی آر ټی نور بسونه راشي هغه ورته د هغه سایډه چې کوم روډ دی هغه بلاک کی د بی آر ټی دا روډ چې دی اوس دا کسان چې کوم سکیورټي والا دي هغه د دې سره بحث کوي او هغه ګوره گاډي وباسي د دې ځینا او دومره بولډ دی دا کس چې په دغه سکیورټي والا باندې فایرنګ وکړي یو کس دغلته زخمی کی تاسو په دغه فوټیج کې ګورئ چې کله دی د هغې سره بحث کوي نو هغه فایرنګ وکړي د فایرنګ په وجه باندې دغه یو چې کوم سکیورټي اهلکار دی هغه زخمی شي او بیا دغه فایرنګ کوونکی صاحب د دغه ځینه ښه په آرام باندې وځي دغه واقعه چې کوم کینټ ایریا ده د بی آر ټی ریلوی سټیشن دی هغه ځي کې مخې ته راځي د دې نه وروسته دغه صاحب مخکې ځي او د ګوره قبرستان سره چې د بی آر ټی کوم روټ دی په هغه ځي کې د ښه په آرام باندې وځي د هغه ځینه دغه چې کوم زخمی اهلکار دی د هغه نوم شیباز دی او هغه ډیر سیریس حالاتو کې چې کوم دی هسپتال ته منتقل کړی شوی دی د دغه گاڑی نمبر هغه هم ښکاري د دې نه علاوه چې کوم دغه فایرنګ کوونکی دی د هغې شکل هم ښکاري خدا پته نه لګي چې دغه فایرنګ کوونکی څوک دی دغه ولې د بی آر ټی چې کوم روټ دی هغه استعمال یې وکړو په هغې باندې گاډی راوستو فایرنګ باندې بیا ولې مجبوره شو ولې د دغه ځینه دومره په اسانۍ باندې وتښتېدو دا داسې سوالونه دي چې د دې جواب به وخت سره مخې ته راځي او چې کله هم د دغې سوالونو جواب موږ ته میلاو شي هغه به انشاءالله موږ تاسو سره شریکوو